دا غینا مدی ورو سوال کرے چی آیا پا صحیح بخاری کی طول حدیثون صحیح دیو کنا دا دشمن شبہی او دا غوی اغا حملی پا اسلام بانی اغا ورز پورز دیری ورز پورز نوی شبہ نوی مسئلہ قسم قسم طریقی روانی دا اسلام دا کمزوری کولو دا پارا و دا مسلمانانو دا کمزوری کولو دا پارا یو حمله دار چی مسلمانانو تا شک پیدا کئی پا آغا کتاب کی چی صدا پاسا دول سو کالو شو او دا امت پا دی کتاب بانی اتفاقو وس باز جاہلان اغوی را پاسی او پا صحیح بخاری او پا صحیح مسلم بانی جرح کئی دید پاری چیدی مسلمانانو شک پیدا شو گورستا چی پا دی که شک پیدا شو گورا صحیح بخاری کی پا صحیح مسلم کی دی شک پیدا شو بلوز بدل شک پیدا کی بدی قرآن کی نبس بیتا سر پاتی سی شو بیخوار سلالو ختم شو نو کل بدا خبر کئی چی حدیثونو تا زورت نیشتی حدیثونو که خوی صحیح مشتی ضعیب مشتی منگ صرف پا قرآن بانی عمل کو زمگ حدیثونو تا زورت نیشتی کل بدا مسئلہ بیانی او کلب دا مسئلہ بیانی چی صحیح بخاری کی ضعیف حدیثونی پا صحیح مسلم کی دادی او دغی او کلب دا وی چی دا اصول الفقه دا فقه دا پارا چی کم اصولی دا پا شریعت کی نشتی او دانی چی دا خوز عبلات او دا پالتو خبری روز آنسا خوز خپل زنیه نم او کلب دا سنیانو پا نمبانی او مولالی گی کلب دا سنیانو پا نمبانی او مولالی گی لکن ننسا وچی آغا راوت دا انجینیر مرزا پٹکے تور پٹکے چولے او دا ویڈیو گانے کی کمرے کی دند ناسی او زانتے کیمرے خو دی او مخی تے دا حدیث و کتابونے خو دی او زیچی سما سلا بینوم دا دینے وی بینو آغا فتنے کی دخل کن خطیر وی دے سم حق بینے خد رورو شروعات تا کم زینو کرو شروعات دی زینو کرو چی صحابہ کرام و صحابہ کرام صحابہ کرام و صحابہ کرام دقا موضوع بدا چیلن ما پا او روزو که ملگرو تویلو جیتا سو دا انجام بگوری دا شیه ده دا خبیص خود پت ده ناغر رو شورو کن رو شورو رو اغا مسئلی لورغی دا حسین ردانه و دا علی ردانه و معاویه و یزید و دیقی سو لورغی لگیا لگیا حسین سرده ظلموش حسین سرده ظلم حسین سرده ظلموش داری خوب دی مسئله نراتو کن بی شروع پا یزید بانی وکر یزید لعنتی ہو یزید داسی پلیت ہو یزید دیس ہو یزید دیس لگیا نی بیدہ خبر ہو لیکن ما بخبلہ ہو رہی دلیل وی مسئلہ صرف پہ یزید کی ندر یزید چی دمرا پلیت ہو در پلار معاویر دان پا کم لاس ہو نو خبر صرف پہ معاویر و ندر دا نو ایدہ دوی نکا ابو سفیان رضی اللہ آغا صحابہ کرامو تا خبر ہو رسید پاو کی خبری شوروش ابلوز مولو بین ہو رہی دو شیگانو کی اگر کمی خبری دی چا اگر خدی دا سنیانو نا میں دو سگو را اس رو رکھ کر رشو دا کتا سوینی پای نٹ کیا و پا دے کم زینو کی نو دلی فتنی نزان ساتے دا عوام تیم خبر کی میں رکھ کر دا غنم دے انجینیر محمد علی مرزا دا یو نیوی فتنی شروع شیر الغرس ما خبر دا کولا چی کم کم فتنی بایدو یو بگی دادا پا صحیح بخاری بان اعتراضات پا صحیح مسلم بان اعتراضات دیت ساتی دی خودی تفصیلی جواب دے خو مختصر چی دا اہل علم و اتفاق دے پا دے بان چی دا اللہ دا کتاب نباد غور کتابو نا کم یو دی اگر صحیح بخاری دو صحیح مسلم دی دی بان دا مسلمانان و اتفاق دی عام مسلمانی او که خاص که علیم او که جاہلی یہ طولو پا دی بانی اتفاق دی بیا دا جمہور العلماء دا غالباً علماء و اتفاق دے چی صحیح بخاری غورے دا سنا دا صحیح مسلم نا ذکر چی دا امام بخاری شرطون دا حدیث نا قول کولو دا پار اگر دیر سختی و پا مجھتا سولا مثال در کم چی خبر واضحش لکہ امام مسلم رحم اللہ دا ہوئی چی یو راوی دا بل راوی پا زمانہ کی بس دا سند صحیح دے لکہ مثال عبداللہ و امام عبدالرحمن نوری دلی دا خبرہ نو امام مسلم سوئی وی دی تو گورا چی دوی پا یو زمانہ کی دی کہنے دی نو چی وی کتو ناو دوی پا یو زمانہ کی وی بس بیادا سند سئی دی امام بخاری سوئی وی زین منم چی
عبد الله و عبد الرحمن دی یو بل سره ملو شوی نه کنه او دانی ثابت شي دا غو پرز سند نه منم نو داغه شرطونه لک سخت داغه دنه غوره دغه شان امام مسلم رحم الله بخپل وی وی زی پر امام بخاری پس امام بخاری د استاد دی وی زی امام بخاری پس لالم او وی مو توی چی امام بخاری کنیت چی دا ابو عبد الله دی مو توی چی ما دیسی سند می پیدا کړل چی خټنګیدل سند د خصپا یغه مته چی وی وی مو توی چی دا سند دی وی ما ته وی چی دا د جهونه ډک سند دی دیسی خبری رویستی سند کی چی اگر دم را پٹی خبری وی جا دی امام مسلم تو ذہن نو تلے امام مسلم رحم اللہ تو امام پرید جستا دا سر رولا سنو خپیخ کل کرم تخو امیر المومنین پا حدیث سنو کی گور امام مسلم دا خبر کبی دا امیر المومنین دے پا حدیث سنو کی اوس یو جاہل برا پاسی ہوئی پر صحیح بخاری کی روایتون یا کم زوری الغرض ما خبر دا کولا چی دا دوان کتابون صحیح کتابون دی او پا دی دوانو کی بیا غور کم یو دے پی دوانو کی بیا مضبوط کتاب دیر سند پہ اعتبار سر اگر صحیح بخاری دے او بدا خبر ساتی چی پا سندونو کی مضبوط سند آگا دے روایت چی دیسی ہوئی چی دا روایت امام بخاری و امام مسلم راولے متفقن علی دا بیا پا دنیا کی مضبوط سند دا دے حدیثونو کی پا دی پسی با دویم نمبر سند بیا سارے چی امام بخاری راولے یوازی بس امام بخاری راولے بیا پسی کمی ہو دے امام مسلم راولے دیسی پا دی ترتیب بانی بیا رازا بیا کم خلق چی وی چی امام بخاری باز روایتون ضعیف راولی دی با دو قسم جوابون شویدی یو جواب داری لکه امام بخاری یو روایت راولی دا اگه تا صحیح کاری اروس تا یو مولا پیدا شو او اگه داوی جنا سند کم زوره دی نو دوس اختلاف پیدا کو دا چا سرا دا امام بخاری سرا او امام بخاری دا حدیثونو پا علم دیر پویی که دا ورستانه دیر پویی امام بخاری نو خبر با دا چا خبر با معتبره دا امام بخاری رحم الله خبر معتبره نو خبر ختم شو او دویمه طریقه سره جواب چې د هر روایت جواب شوی دی هغه الحمدلله موږ په هغه ذکو کله چې هغه حدیث راشي او څوک راته وویل چې دا حدیث خو ضعیف دی نو بیا د هغې تفصیلي جواب علماو کړی نو الحمدلله په صحیح بخاری په دې کې ضعیف حدیثونه نشته اصولو کې نشته په اصولو کې ضعیف حدیث دا په صحیح بخاری کې الحمدلله نشته او نه څوک خویشی او چې څوک خی مته استوي کې څوک خی د دې اختلاف پیدا شو دی امام بخاری سره او د امام بخاری خبره د دې خبرې نه سده هغه زور ورده چې د حدیثونو د امامانو هغه ته امیر المؤمنین ویل په حدیثونو کې نو اوس بسنګ یو مولا را پیدا شو د دې خبرې نه دا خبره زور وره والله اعلم خصوصا دا اعتراض شیګان ډیر کوي په صحیح بخاری کې دا روایت تر صحیح بخاری کې دا سندن دا دی پدی پوری مخطی پس صحیح مسلم کی دار اگو نمانی زمان دا کتابونا اگو پس زانتا نگوری امام کلینی لدو یو مشر امام دا امام کلینی و توجد دا غیو کتاب دا اصول الكافی او دا اصول الكافی دا شیعگانو با مذہب کی دیسی دا لکه زمان سر چی صحیح بخاری و صحیح مسلم دا لکه پدی که دوی شک نشتا و چاچی پدی که شکو کو شیعگانو که ناغد دوی دا شیعتوب نا او در حفیظی مذہب نے اوباس خواتا پا اصول الكافی کی شکو پاگی کی روایت تا غوگو تا کیے دے نشنا روایت تا بیانو پاگی کی دا دی عن الحمار عفیر در رسول سمی اخرو او دا غسن امو عفیر چی دی خر کلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری اکری در رسول سمسا دا پا دا اصول کافی کی دا روایت تھی سوک چیزوں پا صحیح بخاری صحیح مسلم بنی اعتراضات کی دوی حال تا گورا اگر دا رسول سمسر خبر اکلین و تیوی بی ابی انت و امی زمان مور پلار دی بتا بانی قربانی دا خبر سوک کی دا خری کی کم خر عفیر ویچی حدثنی ابی ما تا دا حدیث بانی کلی زمان پلار عن جدی اگر زمان دنی کنا عن ابی ہی اگر دخپل پلارنا عن جدی ہی اگر دخپل نکنا عن الحمار الاکبر اگر دا غٹ خرنا کم یو الَّذی رکب مع نوح فی السفینہ چاگر نوح علیہ السلام سرا کشتی تختلیو اگر وی کم دا خبر روز چا دا دا غٹ خر دا کم چی دا نوح علیہ السلام سرا
کشتی تختلی آغا غٹ خر دا خبر کردی دا چی نوح علیہ السلام راغی فمسح علی کفلی نو پا آغا بانی سے اللہ سراخ کود نوح علیہ السلام راغی پا میں اللہ سراخ کود و بیدوی چی یخرج من صلب هذا الحمار دا دی خر پا دی نسب کی او دا دی پا نسل کی با دی سی خر رازی حمار یرکبوه سید النبیین و خاتمو چی پا آغا خر بانی بسور لی کئی سوک خاتم النبیین رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو دی خر بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی دی عفیر فالحمدللہ اللذی جعلنی ذالک الحمار نو دا اللہ شکر دی چی آغا شرف اللہ مال راکو او تا پا ما بانی سور لی اکڑا دا پا اصول کافی کی دا روایت دا محدثین کلنا کلوی چی پلانی راوی دا پلانینا او پلانی دا پلانینا حدیث بین کہ دا سلسلہ ذہبیہ دا سلسلہ ذہبیہ دا سروز رو کڑی دا طول دور اچھتو انسانان دی دا دا شیگانو دا سروز رو کڑی دا دا رسول سم خر اگر دا خپل پلارنا اگر دا خپل نکنا اگر دا خپل پلارنا اگر دا خپل نکنا و اگر دا آغا خرنا چا اگر دا نوح علیہ السلام سرا کشتی تخت دا او کس دی روایت پوری او دغه کونو بیلی کلیو ایزه در اویان گورم چی دا سیقه دی کنه دی زمانگ دی الحمدلله شکر و بازی چی اللہ در سید دین در کرده منگ بکی دیتم گورو چی عبدالله چی عبدالرحمن نا دا روایت با اوریدلی نا آیا دغه تیم که عبدالله پا مکه کیو او کنو زکی چی با دغه تیم که عبدالرحمن پا مکه کیو امام بخاری سوی ولایم بده وبو سره ملوی خاطر د دماغ په دغه وخت کې څنګه د سر خپل کتابونه وکنو او دوی د خرونه رویان جوړ کړي ناغه اوس دې کې به ته څنګه ګوري زه سند خلک ګوري کنه او په دې کې څه چی کو په دې کې کم یو ثقه ده کم یو دروجن ده کم رشتیا وي د کم دماغ خراب شي وو د کم حافظه خراب شي وو د کم سره کتابونه وو نو دا کتابونه په چړیاګر کې پراته وو کړه د سره په کور کې پراته وو الله سبحانه وتعالی دې شیګانو ته هدایت وکړي نه خلک متل کوي کنه پښتو کې وي غلبې لره پاسې د کوزې ته سې وي پتا کې دوه سوري او ځان ته نه کې دوی بده کې سو سوري نو دوی په صحیح بخاری سي مسلم پورې خطي ودي نه ګوري زموږ سره د خرو روایت الله سبحانه وتعالی امام بخاری و امام مسلم و پر طولو دا امت پا علماء بانی خصوصی رحم کی